غټ مړی وشي کنه نو غټ مولای جنازه کوي او دا غیا الله تکبیر هم پیډی غټ وای ځکه چې سمبای غټه پراته دا کنه نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکړي چې الله پاک دلا اتار جنت ورکی خدای دې کور د میردین جماعت کا چاته واړه جنت دې دې دلل ورک نو مونږ به کم خواږی او باقی که تاسو وایئ چې دا پاکستانیان تورزن قوم در ما ستاسو تورم لیدلی د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې ما لیدلی دي چې پېښور کې دارو د پاره سړی نخ کاری سر مې کل کړو چې سر مې کل کړو نو یو سړی ما ته وایي په دې سر سادر واچو مالولی ویل پر کوئی جاز لا شیشه ورکه نو ما ته ستاسو توری معلومی دی یو سړی و هغه په یو کور کې په یو ښځه مینو اوس خو مینتوب هم شوی دی بس په بازارونو کوڅو ته راووتو او پخوا به ډېر شاز و نادر و نا چې کوڅې ته به هغه هلک راغی نو ټوخی موخی به یې وکړو نو هغه ښځه به ورته راښکاره شو د کور سړی پې پوه شو چې پوه شو پې نو ده ته یې وویل چې که دلته دې بیا ټوخی کړی نو شل ډزه به دې ولو هغه ویل ډېره ښه ده ویرېدو غریب لکه تاسو چې نن یېرېدلې غوندې چې ویرېدو نو هغه ښځې ووی بیا به چې دا هلک تېرېده نو داسې غلی غوندې به تېر شو ښځې ووی چې د زورورو د زورو بشي نن مې اشنا په کوڅه غلی تېرېدنه که نه چې قسم په خدای دی چې ټوله معامله داسې ده دې خوا وګورئ مونډۍ په سیند کې زموږ موټر نښتې او باجوړ ته تلې دومره دومره اوبه موټر کې ننوتې هلکان ولاړو هلکه ټېله ورکوي لږه غوندې ویل پیسې راکړه ټېله ورکوي پیسې راکړه یو بوډا ولاړ ویل بجلیګر مولا دې هلکه ټېله ورکوي هغه هلکان ورته ویل بجلیګر مولا دې کور ته بوځه موږ له دې پیسې راکړه او وکیل راسره ناست مال پیسې ورکړه کور دې وران شه اوبه بوړي 50 روپۍ ورکې موټر له ټېله ورکړه نو خبره د پیسو ده اوس که وخت راغی ځانونه به وګورئ زانونه به وګورئ په شنو چایو به م پرتګیستۍ ګډېږئ په تورو چایو به ګډېږئ او که لا چا در باندې روټۍ وخوړه نسی به بیا ورپسې ښځې به م راوباسئ شناختي کاډونه یې ښځه له پیدا کړي یو یو ښځه لس لس مړونه یو یو ښځه نیسي په پولینګ سټېشن کې موږ جیلونه تېر کړي جیلونه ملیانو څه تاسو راپاسې دادا خدای م پار نه کا سړي توپ زده کوي چرته انسانان شي د انسانانو بچی شي وای دا مولا پکې لا چا کړی نو دا ته پکې لا چا کړی مولا پکې لا چا کړی نو دا ته پکې لا چا کړی یعنی ستا خکر دې زمانیشتا ستا لکای دې زمانیشتا ته په سلور بولی ګرځې زه نیغ ګرځم اخر تانا زما کم څه دي تانا زما څه کم دي کته د پاکستان د دې تیزنو کالجونو یونیورسټو پاسې زه د جناب محمد رسول الله د یونیورسټۍ پاسې تاسو پوه شئ نو هغه کم خاصیت ته چې تا کې شته او ما کې نشته ته خو ماته وایه یو شی دی مولانا زاروی رحمت اللہ علیہ دے خدای غریب کی رحمت کی جی بس ارے آغا بوی کہ مونگا او دوری کے سا فرق دے زمونگا بی دوستر گی دا دوی بی دوستر گی زمونگ بی دو غگونا دا دوی بی دو غگونا زمونگ بی دو لاسونا دا دوی بی دو لاسونا زمونگ بی دو خپے دا دوی بی دو خپے زمونگ بی یو خزا دا دوی بی یو خزا مونږ او دې کې څه فرق دی
ہاں یو فرق شتا کیا غتا سو تا معلوم نہ دے زمونگ خزی زمونگ دی او ددوی خزی شاملات زمونگ خزی زمونگ دی او ددوی خزی شاملات دا فرق شتا زمونگ خزی سپین بورکی پسرائی زمونگ خزو آوازم دا دروازی نبار پردے سڑے ناوری آواز راشے یو گوری بجلیگر ملا کرے ٹی وی دے منا سی دے ٹی وی بد بج ہم خلاص خبر راشے کزما پکور کے پگل تائم ٹی وی ران نہ ہوتے مخ میں توڑ کے ہو پخر میں سور کے وی سی آر دے اور کرا نچا کرے چی ٹی وی نہیں وی سی آر کار کئی نہ کئی کہیں ماتو گور ہے حکومت ہو بدے مل کر رشتہ نا اندا منگکان بھائی او پدا کا کسو کے بغر یا بگاڑی گرد ہوئی او یا بچے دے پولیس بم نہیں سی رانی جی گاڑ والے میں تا ہو ہم سرا جانڈا پہ گاڑی لگو لے وا لگو لے دے وا جی مان جو زور بچے کر چا جنڈین کے پزان کے منڈنی ہوئے وہ پسی گرد ہی کرنا دے الیکشن پہ وقت کے خود درنا مورم یہ رہی خورم درنا یہ رہی قزم درنا یہ رہی خزا دی منڈا ہوئی مور دی منڈی ہوئی خزا دی منڈی ہوئی تام نم دا ٹاک بڑوا جوڑی زکر مولے سل راضی الیکشن پہ وقت کے خود درنا مولا پہ کلا چاہ کرے لے نا مولا دا سستا سو دا مور دویں میڑا دے ملا در تھا وقت کی سڑی زوئی نخ کاری اور درامنڈا کی چی پولیس ملی تھی خدا دی پولیس ایٹم بم کی چی پدے ملک رو گرزی گی اور ٹول تباہ کی سمکار کی خدا جی چا سرت سکی خق خیر مار تو ہو خیر ماری تو ہو پردو ملکوں نہ خیر گواڑے تو خود کوچیاں روڑے لکه کوچه د شپې په کوسو کې ګرځي چې مسلمانان فقیر لالا د نامې خیر اوس پاکستانیان وایي مسل امریکنیانو انګریزانو پاکستان لالا د نامې خیر ته خو خیر ماری خیر غواړې لږ امداد در باندې بندې په ملک کې د سال جوړ کړی تالا شرم نگر دی چی تپا ملک دا خوشحالی نا کلا کلا رکی وی ما ایو خزی تچاوی چی بودا لدی ورکی اگه وی خدای امزول میڑ را کی چی نیستی را شی پا خندا بی تیرونا چی خیستا سڑی می خاون شی نو که تکلیف را شی نو داگه پا حسن جمال بم وقت تیرون مونگ لخدای خیستا حکمران نرا کرد د چا پوزی چیتی دی د چا غوک کوگ دی د چا دستر کی تنگی دی داسی د چا سر چی دی چیت دی او دی گورنل تاو گورا سیبا تب اوی چی چا تی خانک لرے کرے خانو منگلا دو خستہ حکمران خدا را کئی نہ داسی بد قسمت ہے یہی بیڑم گھر کا